أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا. سورة انعام شپږم نمبر آیت مبارکه دی. دی آیت مبارکه کې تخویف دنیوی بیانای رستو دا توحید د دلایلنا، یعنی دغه عقیده د توحید چې په دې باندې دا دلایل دي. کوم خلکو چې د دین انکار کړی دی دا سه واقعا نه ده، بلکې مسلسل د دنیا تاریخ پاتې شوی دی چې هغه خلک سره د اسبابونه د معیشت د زندګۍ ټول اسباب د هغوی سره کامل او مکمل پورو، بس صرف دغه د توحید نشتواله دغه یوې خبرې هغو غرق کړي دي. اگر چې د دنیا کې د ژوند د تیرولو ټول اسباب په کاملې طریقې سره هغوی ته په وافر مقدار کې میسر وو، نو فرمایي چې علم یرو، آیا دوی نه ګوري کم اهلکنا من قبلهم چې څومره هلاک کړي دي مونږه مخکې د دوی نه، من قرن پیړۍ، قرن د یوې پیړۍ خلق چې دا سل کاله سلپاس سل کالو باندې هغه مشتمل دي. یو داسې ځای ګویا چې هغې ته یو سړی راشي او د هغه د وجې نه بیا هغه علاقه آباد شي او بیا د هغې نه خاریه جوړه شي او دغه خاریه د خپل ترقۍ انتها ته ورسي، نو دا تقریبا په یو پیړۍ کې کیږي. نو فرمایي چې آیا دوی نه ګوري چې څومره هلاک کړي دي مونږه مخکې د دوی نه قرنین پیړۍ، مکناهم چې ځای ورکړو مونږ دوی ته، یعنی مکان نه دی، مکان هغه ځای ته وایي چې په هغې کې د اوسېدلو او د آرام د زندګۍ د تیرولو ټول سهولیات موجود وي، د خوراک څښاک آرام د حفاظت او ټول د زندګۍ اسباب پاغي کی. فرمایي چې داسې پیړۍ وي، داسې قومونه وو چې مونږ هغوی له ځای ورکړو، د زندګۍ ټول د معیشت ټول اسباب هغه مونږ ورکړو دوی ته فی الارض په ځمکه کې، ما هغه سهولیات هغه اسباب لم نمکن لکم چې هغه مونږ تاسو له درکړي نه دي، هغو ته چې کم اسباب مهیا وو د برپور زندګۍ د تیرولو، هغه اسباب تاسو ته میلاو هم نه دي. وارسلنا السماء علیهم مدرارا، او ورولې مونږه د برې نه په هغو باندې باران په شبو، یعنی د ضرورت مطابق په وقفې سره
چې کلم ضرورت نو هغوی ته باران هغه رسیدلی دی چې د هغې د وجې نه د هغوی زراعت چې دی دا بالکل د ترقۍ په حالات معیار باندې وو. وجعلنا الانهار او ګرځولي مونږه نهرونه تجري چې چریدل به من تحتهم د هغوی د مرزۍ د لاندې، یعنې څنګه چې د هغوی ضرورتو د پټو ضرورتو نو د پټو مطابق هلته کې نهرونه موجودو. په کور کې هم د اوبو ضرورتو نو په هر کور کې ولا تیره شوې وه. نو فرمایي چې مونږه دوی له دومره وسایل ورکړو چې نهرونه د دوی تابع وو. فاهلکناهم نو مونږ دوی هلاک کړل بذنوبهم د دوی په ګناهونو سره. دوی د توحید نه انکار وکړلو، د الله تعالی قانون ونه منلو، خپله مرضي پرې نه ښودله، نو مونږ هلاک کړل. وانشانا من بعدهم قرنا آخرین او پیدا کړل مونږ د هغو نه پس نورې پیړۍ هغه الله تعالی پیدا کړلې. ولو نزلنا علیک کتابا فی قرطاس دې آیت مبارکه کې د مشرکینو یو اعتراض د هغې جواب ورکړي. عام طور به مشرکینو یهودیانو کافرانو به دا اعتراض کوو چېرې موسی علیه السلام ته خو کتاب په یو ځای ورکړلی شوی، نو که تا ته په یو ځای باندې چې کتاب میلاو شي نو موږ به ووایو چې آو دا د الله کتاب دی. نو د هغې جواب ذکر کوي. ولو نزلنا که چېرې نازل کړی وی مونږه علیک پتا باندې کتاب فی قرطاس لیکلی شوی په کاغذونو کې، فلمسوه نو دوی لاس وروړی وی هغې له، یعنې که صرف مونږه داسې نازل کړی وی دوی لیدلی وی شاید دوی به وی چې په دا خو نظربندي ده، نو یوازې لیدل نه بلکې دوی وله بیا لاس هم وروړی وی. ځکه که چېرې د چا نظر کار نه کوي وړوني، نو چې لاس وروړي نو د هغه ته خو به بیا یقین راځي. نو فرمایي چې که چېرې مونږه کتاب نازل کړی وی په پاڼو کې لیکلی شوی او دوی وله لاس ور او لګولی دوی د هغې سره بأیدیهم لاسونه خپل، لقال الذین کفروا نو بیا به هم خامخا وی کافرانو ان هذا الا سحر مبین چې نه دی دا مګر واضح جادو دی. یو سړی یو خبره نه مني نو هغه خو چې یو سړی توت ته شنډی وی نو په هغه باندې څوک هغه یعنې توت کولی شي. دغه شان د دوی مثال دی. یو سړی وی زه نه منمه، نو که ته ورته کتاب نازل کړې او دی وله لاس هم وروړي خو بیا به هم وایي چې جادو دی. نو چې دی داسې وایي نو د دې د نازلولو اړو ضرورت نشته دی. مونږ د ده خبرې ولې ومنو؟ دی کله یو مطالبه کوي داسې وکړه، کله وایي نه داسې وکړه، نو دی به خبرې کوي او مونږ به پوره آسماني نظام د ده تابع کړی چې صاحب به ایمان راوړي، د ده ټول مطالبات پوره کوي، دی به ایمان راوړي. ځکه که د ایمان نه راوړی نو بیا خو کار نه جوړېږي. نو ضرورت څه دی؟ الله تعالی خو بې نیازه ذات دی، د چا د ایمان راوړلو ته محتاج نه دی. نو فرمایي چې
کومنګ دې کړه هم وي نو بیا به هم دقه وي لکه څنګه چې مشرکین مکه یو ورځ د نبی علیہ السلام نه مطالبه وکړه د صفا مروه په غونډۍ کې چې د سوار لسمې سپوږمۍ راختلې وه دوی چیرې کته پیغمبر نو دا سپوږمۍ مونږ ته دوه ټوکړې کا نبی علیہ السلام هغه ته وی چې کدا سی وشي بیا به تاسو ایمان راوړئ ویلیا موږ بیا ایمان راوړ نبی کریم صلی الله علیه وسلم د الله تعالی نه دعا وغوښتله او په ګوتې سره اشاره وکړه هغه سپوږمۍ دوه ټوکړې شوله یو ټوټه د غر په یو سایډ ولاړه وه او بل ټوټه بیا د بل غر باندې له پاسه ولاړه وه کافي صحت ولاړه وه نو نبی اسلام فرمایل چې تاسو گواه شئ په دې خبره باندې مشرکین وی چیرې دا شاید نظربندي نو زمون کومې قافلې چې هغه تجارت لتلی دی او په سفر کې دی هغه چون کې د مکې نه او د حجاز نه بهر دی نو نظربندي دی چې هغه د یو علاقې پورې محدود کې دی شي هغه ټول دنیا ته محیط نشي کېدلی دوی چیرې که زمونږ دغه قافلې راشي نو موږ به د هغو نه تپوس وکړو چې هغوی دا منظر لیدلی نو که هغوی لیدلی بیا به حقیقت یا که هغوی نه لیدلی نو بیا به دا نظربندي هغه قافلې راورسېدې دوی د هغو نه تپوس وکړو عام طور په عرب کې به قافلو د شپې سفر کوو د ورځې د ګرمۍ د وجې نه نو هغوی چې دا منظر مونږ لیدلو څوارلسمې سپوږمۍ ورځ وه او اچانک سپوږمۍ دوه ټوټې شوه یو طرف ته لاړه بل طرف ته لاړله دا منظر مونږ لیدلی و او مونږ په دې باندې حیران وو چې داسې چلو شو لیکن هغه مشرکینو بیا هم ایمان را نه وړو د هغوی خو د دې ضد نیولی و هغوی خو د نبی علیہ السلام سره په مقابله کې وو چې بنو امیہ او نورو قبیلو خپل قبیله د نبی علیہ السلام د قبیلې نه اوچته ګڼله د بنو هاشم نه حالانکه بنو هاشم ته چې الله تعالی کم عزت مقام ورکړو نو هغه عزت او مقام دی نورو ته نو حاصل هغه نورو ته هغه عزت مقام حاصل نو دوی د هغو سره په مقابله کې وو د مقابلې کوشش به یې کوو اگر چې په یو ځای کې دوی د بنو هاشم نه مخکې شوي نه لیکن دا ده چې د هغه مقابلې د وجې نه دا خبره به ابو جهل او نورو مشرکینو کوله که مونږه دا خبره ومنو چې دا پیغمبر دی نو بیا خو زمونږ هغه قبیلې هغه حیثیت ختم شو بیا خو ټول حیثیت بنو هاشم وګټو بیا خو زمونږ قبیلې ته څه پاتې نه شول نو فرمایي که چېرې الله تعالی قرآن نازل کې او دوی له لاس وړلی هم نو بیا به هم دوی دې ته جادو وایي علم یرو آیا دوی نه ګوري کم اهلکنا څومره هلاک کړي دي مونږه من قبلهم مخکې د دوی نه من قرنین پیړۍ مکناهم چې مونږه ځای ورکړو دوی ته فی الارض په ځمکه کې ما دومره زیات لم نمکن لکم چې نه دی درکړی مونږ تاسو ته وارسلنا او ورولو مونږه دبرنا علیهم په دوی باندې
باران مدرارن په شبو باندې وجعلنا الانهار او ګرځولو مونږه نهرونه تجری چې بهیدل من تحتهم لاندې د دوینا فاهلکناهم نو هلاک کړل مونږ دوی بذنوبهم د دوی د ګناهونو د وجنا وانشأنا او پیدا کړل مونږه من بعد مرست د دوینا قرنن آخرین نور پیړی ولو نزلنا کچری نازل کړی مونږ علیک پتا باندې کتاب فی قرطاسین په پاڼو کې لیکل شوی فلمسوه نو دوی ور لګولې د هغه سره بی ایدیهم لا سنخفل لقال الذين كفروا نخامخا ویلی بو هغه کسانو چې کفر کړی دي ان هذا الا سحر مبین نه دا مگر ښکار جادو. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. پروردگارم ته قرآن پاک سمجھ بوجھ را نصیب کړي. پروردگار د مرګ مخکې د پوره عمل توفیق راکړي. صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.